घटक से यो उसूली सियासत करे दे यो उसूली सड़े हो उमा पखेल द घटक से ना ज्या खपा सड़े मा सुपने दे ली दे अगा अंग्रेजन की औरता यो उठे के दे इस्तेमाल ही कि आगे ता शेट रख दिया ही चिदा से दस नस हो आगा उरे दो के कला चिदे वली खान सरा द घटक से इख्तिलाफात रहा दू द्वारा खुदाई खिदमतगारू द्वारा दे खुदाई खिदमतगारई उरा दे पयोदे ती रिकली हुई सख्त उरा दे जीलू रो पयोदे ती रिकली हुई उसे दूमरा घटा खबर नवा को बस इख्तिलाफ करार चिरालो نو پاگی باندی دوارا خپاو ولی خان پیزان تا خپاو خدک سے پیزان تا خپاو او چه سمو دا پاس بیای او دیشو گو مانا زالا خدای خدمتگاری دو جوان کے سخت مراغلی دی چه ما بخیال اغد پارا دی جیل دی سختونا دی مسافرائی دی سختونا دا سخت زیادا وا چه ولی خان او آغا دی ولیخ پرو کے اورانی دا اخیری عمر دی خدک سے چه دی لکا بیمارو او دیر زیاد بیمارو سو سو زالا دریم مشت مخک دونی مشت مخک په داسې بیماری راغلی و چې د کور خلک نه پیژند لکه څنګه چې بوډا والی نور بیماری نه راځي نو هغه سره ورته ځ شپږ ورځې اوم هغه ټول کور والی وی چې یاره سبا کې کسنا هغه دا یو لاس لري مخکې خټک سه خپل اخیری کلام ځکه چې دا کوم سیس روانو د خدای شکر دې چې اوس پکې لګ آرام راغله ده په کوزه پښتونخوا کې چې خودکشو دلاسا دې سوسایټ دلاسا نو پاگی باندی دا یو سی دے ویلے دے چی دا می دیکھلے راڑے دے دے نو بدریٹی کی بردہ دے پاگی دا روانا او دے دے سرا خا دا حالاتو تسلسل دے پشتانم رہی زکا چی زڑی خوگی دو چی دا سکی گلا گیا دی دا حالاتو تسلسل دے پشتانم رہی مردان دے ککابل دے پشتانم رہی چاہتا او جاڑا ما چاہتا فریاد اکڑم چاہتا او جاڑا ما چاہتا فریاد اکڑم طول وطن مقتل مقتل دے پشتانم رہی نہ قاتل سے خبر نہ مقتول پوئے نہ قاتل سے خبر نہ مقتول پوئے د پردی کری غوبل دے پشتانم رہی کمی کور کمی حجرا کمی جماعت تے چاچے دے پشتونخوا پر سیاست تو باندھے یا پر دے دا کم بدرے کال راسے چکم اڑے گڑے روان دے دیر مدی راسے روان دے خود دے کی دیر دور اگشتے ہو جماعتوں نے چی دی آغا لاو ختم شو اجری ختم شو په خواجه په کور کلی ته ملما د سړي اجری ته رالو ار سړي ورتا او پراخت دی باندې په خیر علی وي اوس د جواد کې موږ مونږ د زو ته سو پر سره ملما ملاړي یا پر سر ملاړي نو موږ باندې نه پوهو د ته ګورو چې دا سره سو په جته پد کښ نه خدا سي جنازي د سوات نه شروع شوی و د پښتنو جنازو کې دا چرته په تاریخ کې نه شوی چې په جنازه کې بس وکړه دی داس بکای هغه د خار خراب وو نو دغه لپاره کمی اجرا کمی کور کمی اجرت کمی جماعت تے بہرزائے باندے اور بل لے پشتانے مری دا خپل مرگ داوا پچا اکڑم خٹکا دا خپل مرگ داوا پچا اکڑم خٹکا دا ہر لارے نا یرغل دے پشتانے مری دل میرا سرا دل تا میرا سے خوما اصولی دو خو عام طور سرا پشتانے چی دی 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 مرگ دی بس داری سڑی قدر کئی خوشحال بابا اوما کا شعر دے چې د خوشحال قدر کوس پچا نشتا پس لا مرګ به یاد کا ډیر علم خو دلته د ستاینې وړ دی دا کار دوم رغټ کړی دی چې څه خو پکار نه چې سړی سړی ته مخامخ د چا صفاتو کی خو دا خبره دی دوم رغټه خبره کړی دا چې هغه پس ته ما دې نن ولیدو او ډیر زیات په خوشاله چې د خټک سیب پر ژوند باندې د دو په حلقه کې د افتخار میا سیب په حلقه کې د پبونا تر چراټه پورې کوم سړک چې جوړیږي هغه دې خټک سیب په نوم کړی دی بخری ورتا سوال کوئی پاکی وہ بخی اور وی ته دا وی لیدی اره خټک سے فیرونه دی شاعران یو بل سره لکه د رونو نه زیات تعلق یو گپ شپ کلی اغه د گپ خبر اغه د بل چا په بل طریقه رسول و نو غصو په شعر می را یاد شو وی خو غنی خان دی چې خون تشکلی نظم کلی کی فار خټک د ګورا چې شعرونه په او بولی کی په دې باندې غنی خان ډیر سم